السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه طارق مجید تاسو سره مخاطب یم. دا وخت زموږ سره ډیر خسته شاعر ناست، ډیر په زړه پورې شعر لیکي. نو راځئ د دننه به یو څو تپوسونه وکړو. اول به تر نامې تپوس وکړو، ستاسو سره به خپل پہچان وکړو، مونږ ټول پیژنو. نو راځئ د ده سره یو څو خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام طارق مجید وروره، ستا ډیره شکریہ، ډیره مننه چې پروګرام ته مونږ راوغوښتو. زما نامه چې دا ستاسو نصفټ فنانه ده، محبت شاه روغانی، او تعلق لرم د لال روغانو درې سره. او بیا هم ستاسو یو ځل بیا ستاسو شکریہ ادا کوم چې تاسو پروګرام ته راوغوښتو. پروګرام کې به ستاسو سره څو مختصر شعرونه پیش کوو، او د هغې نه مخکې به ستاسو سره زه یو شعر شریکوم. شعر زما خپل نه دی، خو بیا هم تاسو سره به شریک کړم دې پروګرام کې. شعر څه داسې دی چې هغه خدای خبر په څو غرونو غوښتي به وي، هغه خدای خبر په څو غرونو غوښتو به وي، او زه څه ساده یم، لا تر اوسه پسې کلی ګورم. مننه. یو څو کړي شعرونه دي چې راشه د نوې زمانې درته قانون لیکمه، راشه د نوی زمانې درته قانون لیکم، او د نن سبا د هلکانو یو جنون لیکم. راشه د نوی زمانې درته قانون لیکم، د نن سبا د هلکانو یو جنون لیکم. هغه زما د مرګ سوالونه کوي، هغه زما د مرګ سوالونه کوي، سلیوانه يم په سنگل داش نوم لیکم. مننه. او بل دا چی ادا بالغ پزے بس سر تفروتو جی ارشاد چی دا بالغ پزے بس سر تفروتو اگر خوب دلی ونی د سپین سنگل لیکما. وا حد دا یار. مننه. اچی دا بالغ پزے بس سر تفروتو اگر خوب دلی ونی د سپین سنگل لیکما، او مسافرای ته چراتل مکلا. وا مسافرای ته، مسافرای ته چراتل مکلا، ټینګ غړې د یار جړل لیکما. وا وا حل نه یار. او زما د غرون نه فنا دلبره، زما د غرون نه فنا دلبره، محبت شاه درته د مینې یو غزل لیکما.